خالد خان اسرت سیبلا د سایل سے پدی شیرونو سټیج ته دراتلو بلنه ورکوم چې منم چې د پچم د رقیبانو باچایي ده منم چې د پچم د رقیبانو باچایي ده خو ما وی قدر نشم د ګمان به دې پیدا شي او ای ناوې د وطن بڼه د زمرو نه خالي کېږي ای ناوې د وطن بڼه د زمرو نه خالي کېږي یو ځل به د ډولۍ ته کوچن جان باندې پیدا شي په دې شعرونو باندې خپل ژبې شاعران دی ښاغلي خالد خان مسرت صاحب ته بلنه ورکوم چې راشي او موږ تاسو په خپل کلام باندې ښاغلی خالد خان مسرت صاحب د مینې او د عقیدت ګرځونې د هر څه اول خپلو خوږو او درنو مېلمنو ته چې د وطن د خوا یې دلته کې تشریف راوړی د زړه د تله هرکلی وایم او د نړۍ په ګوټ ګوټ کې نشته ټولو پښتنو ته د زما د خوا د پښتونخوا نوم مبارک شي د نظم نه مخکې یو درې شعرونه وایم چې زخمی زړونو له سمه خوشحالي پکار ده زخمی زړونو له سمه خوشحالي پکار ده د پښتنو ترمنځ کلکه ورورولي پکار ده او د پښتونخوا ګټه د ټولو پښتنو ګټه ده د نن په کار کې د یو بل سره سیالي پکار ده او هر یو مزل وي ابتدا د خپل منزل خالده هر یو مزل وي ابتدا د خپل منزل خالده پښتونخوا جوړه شوه خو اوس پښتونولي پکار ده زما د نظم عنوان دی نوم اکثر زموږ ترمنځ ملګري ځینې وایي د نوم تساجد دی نو ما په هغې باندې نظم لیکلی دی نوم زه څوک ومه زه څه وم په کوم ځای کې اوسېدلمه زه څوک ومه زه څه وم په کوم ځای کې اوسېدلمه قامونو د نړۍ په کوم یو نوم زه پېژندلمه تاریخ به خدای خبر دی چې دا څنګه یادولمه خو لنډه دا د هر څو ښه خبر دې رکېدلمه یو ساعت د خپلې نوې زندګۍ راکې پیدا شو یو ساعت د خپلې نوې زندګۍ راکې پیدا شو احساس د خپل وجود دشت ولی راکی پیدا شو بغیر لنومکم سیزوی زدا خوراتو خیال یو ځای هم په دې مخه د دې دنیا خوراتو خیال بې نومه بله لاره د بقا خوراتو خیال چې نوم نه وي احساس مې د انا خوراتو خیال اینا خو محبت د ورورولۍ راکې پیدا شو اینا خو محبت د ورورولۍ راکې پیدا شو شعور چې د پښتونولۍ راکې پیدا شو زه خپله باندې حصه نه وم د نورو مقتدي ومه زه خپله باندې حصه نه وم د نورو مقتدي ومه د هر چا خپل نومونه وو خو یو زه سرحدي ومه رهبر تاريخ خان عبد الولي خان زنده باد خان احمد دياب خان زنده باد پښتونخوا زنده باد
هر چا خپل نمونه خو یو زه سرحد یوما منل نړیوالو جنګیالی یومه زه د یوما زه خلکو غورځولی